خان زموږ سره دلته privacy ده security ده anonymity ده وس privacy security او anonymity دا ټول په یو ځای کېدای شي او څنګه کېدای شي وس که موږ ووایو چې ځان موږ سکیور کوو نو هلته زموږ privacy compromise کیږي که موږ ځان ووایو که موږ ووایو چې موږ privacy زموږ په کار ده نو زموږ هلته security compromise کیږي او که موږ ووایو چې موږ ځان بیخي پټو anonymity چې ورته کوم وایي که نه چې زموږ چا ته پته نه لګي نو هلته زموږ سره privacy بیا راځي خو security زموږ سره نه راځي نو انټرنیټ خو دریاب دی په انټرنیټ باندې له پاسه دنیا شی مالویرز ګرځي اوس ګوره دا مالویر چلته دی دا خو ګرځي په دې باندې اوس فار ایگزامپل تاسو چې په انټرنیټ باندې کوم سرچ کوئ پوه شوئ په انټرنیټ باندې چې تاسو کوم یو سرچ کوئ هغه کې تاسو ډیر شي سافټویر مطلب دا چې ویب سټ ته به تاسو ځئ د دې ویب سټ به چې هغه کې د شي تاسو په کوم ملک نه شي د هغه ګورنمنت تاسو نه غواړي چې هغه ته لاړ شي او کېدای شي تاسو ایمیل اکسس کړئ او په براوزر په تھرو باندې تاسو ایمیل ته لاګین وکړئ مطلب دا چې ویب اپ چې کنه ویب اپلیکیشن چې کوم دی مطلب دا چې جیمیل ته لاړ شي یا آوټلوک ته لاړ شي یا اني اذر ایمیل چې دی په ویب براوزر باندې یوز کوئ او دا خو براوزر چې دی دا خو یو اپلیکیشن دی په اپلیکیشن په تھرو باندې تاسو بل مطلب دا چې تاسو اکسس کوئ انلاین انټرنیټ ته یا خپل ایمیل ته نو چې کله تاسو هم په دې کې سکیورټي اپلای کړئ کومه راوته ساده سکیورټي په دې باندې اپلای شو ځکه چې سکیورټي بیا ګوري مالویر په براوزر په هیستوري باندې او براوزر باندې ګوري چې مطلب دا دی که دغلته چرته اني براوزر یې مالویر یا داسې یو سسپیشس فایل چې هغه ریپورټ کی او بلاک کی ویټ ا منټ که خیال وکړئ کنه نو پرایویسی تاسو غواړئ چې تاسو د سره پته نه لګي د براوزر د سره پته نه لګي چاته آسف تاسو ته پته لګي خو دلته که کله یو سکیورټي هم انسټال کړه د انټي وایرس چې ته وي یا د سی اني مالویر شو دا غو خو کانستنټلی دا غو یو سینک اپ کیږي بټوین دغه په مخ باندې سینک اپ کوي ګوري سینک کوي او سکین کوي دله براوزر هیستوري چې مالویر یا د سی سبل څه شي چې هغه تیر او باسي او ریپورت کی یا کوارنټین کی مطلب دا چې ختم کی خو ستا پرایویسی خو لاړه بای ستا چې کومه دلته کانستنټلی دا چې دی سکیورټي سکین کوي نو هغه ته الته ډایرکټ پته لګي د سکیورټي کمپنی ته مطلب دا چې تو سکه او سګوري او کم ایمیل چې کې کم سنمونه کانورزیشن ستا کیږي نو ستا پرایویسی په هغه سیټ کې لاړه وس کته وای چې نه زه اونلی پرایویسی کوم او سکیورټي زمانه د پکار ځکه زه ایکس او کم نه غواړم چې زما اکسس تو شي وس سکیورټي پروګرامونه کې دي چې ډیپند چې په کوم ملک تاسو نه شي او هغه وس موږ ته پته نه لګي څومره کمپرمایز دي مطلب دا دی که تاسو په یو غټ ډیولپ کنټری کې نه شي او دا غو سکیورټي پروګرام تاسو استعمالوي ګورنمنت اني ټایم کې دی چې لاړ شي او دا غي کمپنی نه ستاسو براوزر هیستوري وګوري او دا ټول سٹور کیږي او کې دی چې مطلب دا په indirect هغه لاړ شي او ستا ټوله هیستوري چک کی او کولای شي دي وس که تاسو د یو جرنالست چې او تاسو د یو قسم کار کوي چې مطلب دا هغه پاغي ملکی فوربیډن یا لکه هیومن رائټس شو فور ایگزامپل تاسو د یو ویب سټ اکسس کوي یا د یو طرف ته یا د یو ایمیل لګي چې هغه تاسو وایي چې زموږ ګورنمنت پته نه لګي نو په دغه ترو کې بیا سکیورټي چې کومه نه انانیمیټي بیا ضروری راځي کنه انانیمیټي مطلب ځان پټول دي نو دا غیر لپاره بیا جدا مطلب د براوزرز دي هغه به استعمالای خو اگین ستا بیا تھریټ راځي چې اني ټایم ګوره چې ستا سکیورټي نه نو مطلب دا چې اني ټایم بګز راځي او هغه انسټال کېدای شي که د یو ویب سټ ته تاسو چکر ولګوي چې هغه ریټن کې تاسو باندې بګ انسټال کړي نو اوس پرایویت دا یو غټه ډیلما ده پوه شئ
دا دومره کانټرډکشن دی که تاسو وایئ چې زما پرایویسي ښه ده نو مال سکیورټي هم پکار ده ځکه چې زما به انټي وایرس چې دی هغه به زما ټول کمپیوټر سکیور ساتي خو په اصل کې هغه ستا پرایویسي چې ده هغې کمپنۍ سره تو شیر کوې د نور چا سره نه کوې خو د کمپنۍ سره شیر کوې اوس که کمپنۍ هیک شوه یا بل داسې څوک پاورفل په هغې کمپنۍ باندې لاړو هغو ستا غونډه براوزر هسټري چې ده یا کمپیوټر کې تاسو کوئ هغه غونډ شیر کولی شي نو دلته اوس دا پټو مادې لپاره ورکړی دا سړی چې ناست دی که نه د کمپیوټر ته خپل هر څه ریسرچ او وټ ایور دی کوي هلته ورته دغه د دیو کس وکي خو د بل د پټوانو باسي دا مطلب سکیورټي والو چې دی ګوري چې دسی یو طریقه کار دسی یو مالویر یا په تا باندې رانه شي چې ستا کمپیوټر خراب کی خو په اصل کې هغه ته 100% چې کوي ستا انانیمیټي چې کومه ده هغه ونه شوه نو په دې کورس کې په منګه تاسو دا ټیچ کوو چې ته خپل ډیسیژن په خپل باندې علي پوه شوې په خپل به دا ډیسیژن علي چې کم سکیورټي کنټرول تاسو ځان ته اپلای کوئ کم یو پرایویسی کنټرول تاسو ځان ته اپلای کوئ کم انانیمیټي کنټرول تاسو ځان ته اپلای کوئ او په کم یو سټیج باندې تاسو یې تاسو سکیورټي ډیره ضروری ده که تاسو پرایویسی ډیره ضروری ده او که تاسو انانیمیټي ډیره ضروری ده تاسو په دې یو ملک کې اوسېږئ چې تاسو د انانیمیټي له ډیر زیات فوکس ورکوئ د سکیورټي نه او ډیر زیات فوکس ورکوئ د پرایویسی نه خو پرایویسی انانیمیټي موستلی لغه کیږي ګوره یو سوي چې پرایویسی دې یو شی دی چې تاسو د خلکو سره میلاویږئ خو دنه کم پرایویټ چې دی هغه د هغو چاته علم نه مطلب دا دی چې تاسو هر چا سره خپل ملګرو سره میلاویږئ خو دنه په زړه کې چې تاسو دی هغه تاسو پرایویټ پاتې شوي دي هغه یو قسم ډیګنیټي غونډه کې ده دا تاسو سره پرته دي سي عمر لا بدا دي سي کله چې هغه بات راوخکې شو تاسو خبره چا سره شیر کړه هغه پرایویټ او پرایویسی دغه ختمه شو پوه شوې د ځینې دي یو خبره ده چې هغه په بله طریقه باندې لاړ شي او هغه چا ته پته ونه لګي چې د هغې اونر څوک دا خبره کړې چا وه نو هغې ته بیا انانیمیټي ویلی کېږي نو دا یو دوه قسمه ډیلما ده آی هوپ چې تاسو پوه شوئ نو مخې ته په دې کورس کې به تاسو په خپله باندې ډیسیژن اخلئ چې سکیورټي پرایویسی اور انانیمیټي نو ځان به په دې باندې مطلب دا چې خپل سوچ کوئ